الاهتمام، قابل الاحترام، قابل الطلب، قابل الخطأ سير. أمضى في وليانا أشعر بيتا ممكن تخبرنا بيوتا أولا في يادا قوة دا بتاقرام دا وامو يو بنيادي مسالوة كمان دا مرجوانا تطلبا أغسطات برسات باني نن باي تقليم تا أغسط فدي باني لا هر كم رجوديا جادا كوا كوا دي سارا بدا دا خبرو كوا پرامی گندوا دو تا تا درو بوئی دو تا تا سر دو پکی دو تا تا فند آخری دوالی پی پی آئی پی پتنا خطک سر در پختنی ما یا آرائی خاندان جی نما دکر خاندان دی دا غلا کور دوستان دی دا کور یا بخان دی اکار خان دی دا کور دو پومن و مشاران دی دا گل خان دی دا کول دی دا بمجون پختانی من سرا تا کوم وادي کړی دی دا نه دی جا تا وکړه کیای کی په کومه خو کیای دا پرزون هم کو کیای دا منډه هغه پر خپل دې هغه کوم ورشي خلک په دا کولې هغه پای ته کید ته ولا شي دی او ان شاء الله تعالی تاسو کې کومه خو تاسو په دې کې الیکشن کو کامیابیو نا کامیابی الله او تا هم سره چې کومه وادي کړی دی ما د چټا په ټیکټ باندې الیکشن کړو میر عبد الرحمن راځه نو ودان د پی ټی آی خو یو پارټي دا ډېر لوی پارټي دا ډېر مقبول پارټي دا او ان شاء الله پاکستان کې ما نمبر 1 پارټي وو نو ما د چټا په ټیکټ باندې الیکشن کړو یلا تا د خپل چټا په خپل پنجاب کې شان سي په پنجاب کې ځوان دی میر عبد الرحمن راځه خبرې دې لا کړې وو نو دا صاحب بیا دا کومه او تاسو سره به یو ان شاء الله او دې څنګه راوړم.